د ژوند ډېرې مرحلې دي یو موقع کې به در یاد شم زه ډېر څه کې در سره وم چېرته څه کې به در یاد شم که هر څومره درنه هېر یم په ډولۍ کې د جنجیانو خو د چا د ارمانونو جنازه کې به در یاد شم که په دې مطمئن نه یم خو په دې ښه مطمئن یم که په خوله مې نوم وانخلي خو په زړه کې به در یاد شم ګرانو دوستانو په پښتو ادبي ملاقاتو پروګرام شي نن را سره میلمه ده مطیع الله سهار صاحب غواړو چې د هغه نه په لږ وخت شي لږ ټیم شي ښه شعرونه وارو مازدیګر ده د لمر هم په پرېوتو ده نو غواړو چې دنه خپل څه کلام وارو ډېره مننه یو څو شعرونه دي چې دا په څه شوې او مخته خبر مې واوره دا په څه شوې او مخته خبر مې واوره زویه مه کوه نشه خبر مې واوره دکاندار پلار مې مړ د پیسې نشته کفن راکه په قرضه خبر مې واوره مننه دکاندار پلار مې مړ د پیسې نشته کفن راکه په قرضه خبر مې واوره مور مې ویل بچیه ټینګه غاړه راکه مسافري ته بیا ورځه خبر مې واوره مور مې ویل بچیه ټینګه غاړه راکه مسافري ته بیا ورځه خبر مې واوره مازدیګر ته سینګار مکړه لیلا واوره زه درځم په توره شپه خبر مې واوره مننه مازدیګر ته سینګار مکړه لیلا واوره زه درځم په توره شپه خبر مې واوره لیلا ویل مې ته چې کله ښار ته درومې ما ته سرو پیزوان راوړه خبر مې واوره هنر علم پکې زده کړه وخت روان دی ترې حاصله کړه فایده خبر مې واوره مننه هنر علم پکې زده کړه وخت روان دی ترې حاصله کړه فایده خبر مې واوره یاره چک زه د کسې په غره ودرېږم کړم دامن یو ټپه خبر مې واوره یاره چک زه مننه یاره چک زه د کسې په غره ودرېږم کړم دامن یو ټپه خبر مې واوره یاره اور کې زندګي باندې زه خوښ یم خو چې ته نه خفه خبر مې واوره ډېر ښه مننه یاره اور کې زندګي باندې زه خوښ یم خو چې ته نه خفه خبر مې واوره زه سهار په تاله مال او سره تیر یم ته هم مه کوه دوکه خبر مې واوره اوس یو روماني غزل ده چې د خوږمن زړه مې درمان یې لیونیه د خوږمن زړه مې درمان یې لیونیه ته په ماله هر چا ګران یې لیونیه راته سپکې سپورې وایې مینه نه کړې دا ته چرنګه انسان یې لیونیه مننه راته سپکې سپورې وایې مینه نه کړې دا ته چرنګه انسان یې لیونیه تا په شونډو مې خندا لیدلې نه ده ته خو هر وخت پریشان یې لیونیه مننه تا په شونډو مې خندا لیدلې نه ده ته خو هر وخت پریشان یې لیونیه که دې خلک قدر نه کړي قدردانه خو بس موږ ته قدردان یې لیونیه که دې خلک قدر نه کړي قدردانه خو بس موږ ته قدردان یې لیونیه تا د کور له دیوالونو لیدی نشم ته یې منځ کې بندیوان یې لیونیه مننه تا د کور له دیوالونو لیدی نشم ته یې منځ کې بندیوان یې لیونیه او یو شعر ده چې امن غواړمه د امن په لټون یم ته د شر په لار روان یې لیونیه مننه امن غواړمه د امن په لټون یم ته د شر په لار روان یې لیونیه تا بغیر سهار هیڅ کولی نشي ته سهار وجود کې توان یې لیونیه دا مطیع الله سهار صاحب چې تاسو سره یو ښکلی کلام وړاندې کړلی منصور صاحب په شعرو به درنه اجازت غواړم چې منم چې بت ته په کعبه کې د ساتلو نه دی خو ستا کافر حسن د زړه نه د ویستلو نه دی لا چې قابل زما د عشق د پېژندلو نه دی جانان تر اوسه لا د سترګو غړولو نه دی زما د شونډو وچ پاړونه به یې ودردوي د زنې خال دی اوس زما د ښکلولو نه دی د زلفو ټال دی د اختر ورځې ته ورسېدو د زلفو ټال دی د اختر ورځې ته ورسېدو اوس پکې ما غوندې غریب د زنګولو نه دی اجازت به درنه غواړم د الله په امان